پزور به مرګري ته د سشي لپاره راغلی ستاسو مسله چې وزیر قانون صاحب راغلی یعنی چې دې لپاره راغلی چې زه په خپل هم تعلیم یافته موضوع معذور یم کنه د دې لپاره راغلی هم حال چې موږ ډیسیبل کوټه کې زموږ صفه کې موږ له دې هغه راځي اوس دوی تاسو له څه جواب درکړو حاجی سر دوی تاسو راغلو د معذورۍ په حواله سره چې چونکې غربت هم دی حالات سخت دي د ملک نو دوی په دې باندې هم راغلو چې یاره زموږ معاشي یو دغه روان شي د ډیسیبل په کوټه کې دوی تاسو نه غوښتنه وکړه تاسو دې حوالې سره څه وایي بسم الله الرحمن الرحیم ستاسو ډېره مهرباني چې زما حجرې ته نن راغلی او موږ نن خپلو خلکو کې ناست وو خپل د حلقې خلکو ملګرو سره او تاسو هم راغلی په دې موقع باندې موږ سره شریک شوئ دا زموږ ملګری د شکرډنډ دی زموږ د حلقې دی زموږ ډېر ښه ملګری دی مخلصه ملګری دی او زه چې دی نو دې وخت کې د دې ټولې حلقې بلکې ضلع چارسده او بیا د صوبې په سطح باندې دا زما فرض دی زما ډیوټي ده چې د چا څه مسله وي د چا څه خبره وي نو هغه به ماله راځي او زه به یې اورم ځکه دې خلکو موږ ته عزت راکړی او د دې خلکو په ووټ باندې موږ په دې کرسۍ باندې ناست یو الله تعالی موږ له عزت راکړی خو د دې خلکو په وساطت راکړی نو دا ملګری چې دی نو د دې معذور هم دی او تاسو ته پته زموږ معاشره کې ډېر زیات غربت هم دی معاشي ډېر زیات مسلې دي خلکو ته نو د ده د روزګار مسله ده نو زموږ خو د پاکستان تحریک انصاف چې وزیر اعظم صاحب کوم لومبۍ تقریر کړو په هغې کې هغه قوم سره واده کړی چې زه به روزګار خلکو ته ورکوم روزګار به مونږ پیدا کوو نو انشاءالله کم چې د ده قانوني حق دی کم چې د ده په دې ریاست باندې حق دی نو دا ورسره زما واده ده چې د ده چونکې معذور هم دی نو د معذور دپاره معذورانو دپاره خپل یو کوټه هم وي په هر یو ډپارټمنټ کې نو ده نن د خپله مسله ماته مخې ته کېښوده انشاءالله چې کوم ډپارټمنټس دي هغوی ته به زه اوس هدایات جاري کوم په موقع باندې چې هغوی وګوري چې په کم ځای کې د معذورو کوټه هر ډپارټمنټ کې چونکې شته چې کم ځای کې سیټونه خالي دي نو دې د قانون مطابق چې کوم دی نو دې لاړ شي هغوی د ده پوره پروسس وکړي انټرویو دې وکړي هر څه دې وکړي د قانون نه دی پوره پروسس وکړي او د ده حق کېږي نو دله د خپل حق ورکړي شي دغه به زما انشاءالله سلطان خان ستاسو حجره کې نن مونږ وینو چې په سلګونو خلک راغلي خپلو مسلو حل کولو دپاره تاسو راغلي دي کم قسمه زیاتې مسلې تاسو ته مخې ته رالې او هغوی څانه مطمئن شو په دې باندې دا کفایت صاحب چونکې زه خو په خپل دفتر کې روزانه تقریبا په پېښور کې زه موجود یم او هلته هم دا ملګري راځي خو دا ما محسوسه کړه چې چونکې د علاقې نه خلک راځي نو تکلیف یې ورته سفر کوي کرایه لګي هلته کې بیا کړېږي نو ما دا فیصله کړې ده چې انشاءالله په هفته کې په کم از کم یو ورځ کوشش به کوو چې دوه ورځې پوره ورځ چونکې سرکاري مصروفیات هم وي نو یو ورځ یا دوه ورځې به انشاءالله زه په خپله حجره کې ناست یم د دې نه علاوه به د علاقې په نورو علاقو کې هم زه کم چې کم ځایونه دي په علاقه کې کم یونین کونسل دي د خپلې حجرې نه علاوه هم انشاءالله هر هفته به موږ هلته کې کښېنو او د خلکو دا مسلې به چونکې دې سره موږ نږدې به یو په علاقه کې به ورته ناست وي نو دوی ته به اساني نن ستاسو خبره ټیک ده چې په سونو خلک رالل او را روان دي او زیاتره چې کم دی نو یا د بجلو مسله ده چېرته ټرانسفارمر مسله ده چېرته د بجلو نظام ټیک نه دی چېرته چې کم دی د روزګار پکې ډېره غټه مسله ده تقریبا هر دویم ملګری چې کم دی د روزګار مطالبه کوي دغه شان چې کم دی د چېرته د لارو کوڅو مسله ده چېرته د جنازګاه د جوړولو مسله ده چېرته د هسپتال مسله ده نو زه لګیا یم انشاءالله یو ملګری ښه تفصیلا اورم په حوصلې سره اورم او یقین دهاني ټولو ته ورکوم په موقع باندې لګیا یم زه د دوی مسلو حل کولو کوشش کوم انشاءالله عوامو ته به موږ ریلیف ورکوو ځکه چې دې عوامو موږ ته عزت راکړی نو موږ به دوی له انشاءالله خامخا ستاسو د حجرې دروازې د عوامو دپاره کولو د دې حوالې سره تاسو څه پیغام ورکول غواړئ د علاقې خلکو له موږ به په الیکشن کې چې ګرځېدو دا خبره به هم کوله خپل سیاسي مخالفینو هم دا تنقید به کوو چې کله هغوی په وزارتونو کې شو په حکومتونو کې به شو نو د عوامو نه به لرې شو بیا به عوامو لیدل نه
نو تاسو دغه دی وګورئ ګیټ بکه خلاصولو دی دا خلک زمانه خپل طور ته ولاړ دي شکر الحمدلله الله تعالی نه صرف یریب نه د سکیورټي شکر دې څه پروا ساتو نه د څه بل څه پروا ساتو د خپلو خلکو ترمنځ که نن زه وزیر یم نو زه د خپلو ملګرو د مشرانو دې ماله د عزت راکړی دی نو دغه د حجرې دروازه کولو ده زه په حیثیت وزیر خو د دوی خادم یم زه دوی لپاره خدمتګار یم زه دوی ته موجود یم انشاءالله هر سړی راتلی شي هر یو کس راتلی شي که هغه هر یو طبقې سره تعلق ساتي انشاءالله مونږ به اورو مونږ به دا درسیم کوو او مونږ به انشاءالله ریلیف هم ورکوو دا زما ټولو ته اپیل دی چې دا اجرا زما دا ځای چې کوم دی دا د ضلع 400 د هر یو بلکې د صوبې د هر یو د دې صوبې او د دې خاص کر د ضلع 400 د اوسیدونکو لپاره د دې دا ګیټ په 24 غنټې هم دغسې باک خلکو لوي او تاسو هر وخت راتلی شئ نه څه سکیورټي دغه شته نه چې کوم دی نو خدای مکړه ښه په عزت په راځئ دلته به یو پیالې چای مونږ سره څکئ د رضړو ډېره مشهوره مټۍ ده یو دانه مټۍ به مونږ سره خورئ او انشاءالله چای به هم څکئ او کار به هم انشاءالله کېږي مننه جی تھینک یو Hello.